د استاد اول میر او چاره سندره چې افغانان یې نسلونه نسلونه اوري. دلته بریتانیا کې د پیوند په نوم د خیریه ټولنې د یوشتمې کالیزې مراسمو کې د پردیسو افغانانو یوې غونډې ته رغیږي چې له موسیقۍ سره یې همهغسې یوه فنلنډۍ په بم وزیر خپل وایلن رغوي. پیوند شای په بریتانیا کې د ګوتو په شمیر له یو څو خیریه ټولنو څخه وي چې له تیرو څه باندې دولسیزو راهیسې له افغان کډوالو سره د ورځني ژوند په بیلابیلو چارو کې مرسته کوي. پیوند د افغانستان له جګړې راوتلو شپږو ملګرو جوړ کړی و. دوی په خپلو کې د نه لرزیدونکي ملاتړ سیستم بنسټیزه خدمتونه ورسول او اوس یې سترې شیبې پای ته ورسېدلې. په 2021 کال کې د طالبانو واک ته تر رسېدو وروسته پیوند بریتانیا ته د راغلو کډوالو د هوساینې باوري کولو لپاره خپلې هلې ځلې وغځولې. دې بنسټ د ځوان کل له روزنې او مرستې سره کلونه کلونه افغان ماشومانو ته د خپلې مورنۍ ژبې ورزده کولو بهیر هم لاره چې په کې لوی شمیر شاګردانو ترې ګټه واخیستله. موږ غوښت چې ماشومان مو خپل میراث وساتي. موږ نه غوښتل چې دوی خپله مورنۍ ژبه او خپل کلتور هیر کړي. همدا و چې موږ پیل وکړ او تر ننه مو هغه میراث ته دوام ورکړی دی. موږ ډیر خوشحاله یو چې له ګڼو کوچنیانو سره مو مرسته کړې چې ژبه یې وساتل شي. په دوی کې ډیر یې اوس له پوهنتونونو فارغ شوي دي. دا خیریه ټولنه بریتانیا ته له راغلیو نویو کډوالو سره د اسنادو، کور او کار موندنه کې هم مرسته کوي او دلته میشته افغانان له خپل کلتور سره پیوندوي. د لندن په بیلابیلو سیمو کې کلتوري میلې جوړوي چې پکې د افغان کالیو او ګاڼو بازار لګیږي او اوس تکل لري چې خپله ټولنه د دغه هیواد نورو ښارونو ته هم وغځوي. سرنګه چې یو اسکاله تجربه په پیوند کې مونږ لاسته راوړه، نو اوس غواړو له دې تجربې څخه ګټه پورته کړو او په هغو نورو کارونو کې چېرته چې زیات کډوال دي او مرستو ته اړتیا لري هلته نوې څانګې پرانیزو تر څو نورو کډوالو سره هم مرسته کولی وشو. البته مونږ به دا ګورو چې په کومو برخو کې کډوالو ته د مرستو اړتیا ده. پیوند خیریه ټولنه په داسې حالاتو کې خپله یوویشتمه کالیزه لمانځي چې بریتانیا ته د افغان کډوالو شمیر په زیاتېدو دی، ورسره یې ستونزې په زیاتېدو دي. نو دې حالاتو ته په کتو د پیوند غوندې ګڼو نورو خیریه ټولنو ته اړتیا ده چې د افغان کډوالو ستونزې هوارې کړي. قسم خان مندوخیل، امریکا غږ، آشنا تلویزیون، لندن.